او د خپل وحدانیت د پاره او دعوت ورکولو د پاره ټیم پټیم باندې انبیای کرام دنیا ته را لېږي چې اے نبی دنیا ته روانې نو ځان سره دا معجزه یوسا خلق به معجزې ته ګوري ایمان به راوړي زما د حضور شان ته ګوره صحابه کرام دغه شان ته کې عبدالله ابن سلام چې راځي د حضور رخسار ته ګوري دغه شان چې د یمن نه سړی راځي د حضور رخسار ته ګوري حضرت دماد رضی الله عنہ راضی د حضور رخسار ته ګوري رب کائنات انبیاء تا دلیل ورکي معجزه ورکي چې اے نبی خپل امت ته ځي خپل قوم ته ځي ځان سره معجزه واخلا امت به مطالبه کوي چې ته نبی نوستا په نبوت باندې تا سره دلیل څه دی مونږ ته دلیل وخایا هغه ته به معجزه خایي هغه به معجزې ته ګوري او ایمان به راوړي اے آدم علیه السلام قوم ته معجزه وخایا چې معجزې ته ګوري ایمان براوړي اے نوح علیہ السلام قوم ته معجزه خایا هغه به معجزې ته ګوري ایمان براوړي اے ابراهیم علیہ السلام قوم ته معجزه خایا هغه به معجزې ته ګوري ایمان براوړي اے موسی علیہ السلام قوم به معجزې ته ګوري ایمان براوړي اے عیسی علیہ السلام قوم به معجزې ته ګوري ایمان براوړي مگر کله چې نمبر د احمد مشتبه راځي کله چې نمبر د محمد مصطفی راځي کله چې نمبر د محبوب کبریا راځي کلچ نمبر د رب ذل جلال د یار راضی رب کائنات اعلان کئی قد جاءکم برهانم من ربکم اے بندگانو تاسو ته داسی عظیم پیغمبر در لیکل دے جے مصطفی کریم آدم علیہ السلام نواخلا کری سال السلام پوری ہر نبی چیزی معجزہ خائی قوم معجزی تا گوری ایمان روڑی مگر ستا شان دا دے جے خلق بستا رخسار تا گوری ایمان براوڑی ستا د مخ اثر دا سیده چی تا تا بسوک نوی چی موجز اصدا دلیل سده لری نچی گوری آغل تا بناری دا رسالت لگی خلق بستا رخسار تا گوری زکا چی ستا ذات موجزه ستا قدم موجزه طالبان معجزہ ستا چشمان معجزہ ستا رخسار معجزہ ستا زلفان معجزہ ستا قتل معجزہ ستا لیدل معجزہ ستا تلل راتلل معجزہ گرزیدل معجزہ ستا خوڑل معجزہ ستا ویل معجزہ ستا گرزیدل معجزہ ستا نیول معجزہ بیداریدل معجزہ خوب کول معجزہ حضور کا آرام کئی سترگی مبارکی پٹی دی نم پتا دا ہر سخکاری یا علا ابن مرر رضی اللہ عنہ تاسی پسہرا باندی تیری گی دا حضور پا معیت کی نبی علیہ السلام آرام کئی سترگی پٹی کڑلی آرام چی خلق کئی نو سنگیا کئی دا سی کئی سترگی پٹائی کنا نو پپٹو سترگو سیس خخ کاری و که غڑی دلو باندی خخ کاری پپٹو سنخ کاری نو چی آرام کئی خسترگی پٹی شوی صحابی بیدار دے سوکی داری کئی پہرداری کئی چی گوری یوون را روانا دا حیران شو چی ما خودیر سیزونا پا گرزیدو کتلی دلی دلی می دی خدا ونیم گرزی تا خو می چرتا نولی دلی و نرال ده حضور خواکی ودره ده واپس لالا حضور چرا بیدار شو صحابی عرض کی قربان محبوب ده و نراغلی و دارا توای چی سی ویل دا سد پار راغلی و حضور مبارک ور تداسی نوی عجیبه سڑی زما خسترگی پٹی وی ما خو آرام کو پا غڑی دل خورتا تا قتل تب آراتا وی چو نرالا نو سی وی لو سی کول سوکی داری خو تا کولا پہرداری خو تا کولا پا غڑی دل خورتا تا قتل زما خسترگی پٹی وی ما تا سپتا دا ونی سکول سد پار را غلی وا صحابی تراتو وایا ونا پا کم غرز را غلی وا
پکم مقصد راغلی وا حضور مبارک ورته داسې نه وای چې ترا تو وایا زکه چې حضور ته پته ده چې زما سترګې پټې دي خو د ار سما ته علم دی او د صحابي نظریه دا ده چې د حضور سترګې پټې دي خو زما نه ورته ښه پته ده چې ونه څه د پاره راغلی وه صحابی نظریه دادا زکه هو تپوس کی اے حبیبا ونه سلا راغلی وا حضور مبارک ورته فرمای وی تا خو د ونی سر پراتل لولیدل خو ونی چې د رب سره کوم خبره کوله ما هغه خبره موریدلې چې لا د زین نه و خوځیدلې ما ته دا غیم پته د چې رب سره س قصې کړې دي وی د دې ونی ارزو دا وا ارمانی داو چې ربا ستاد محبوب سلامی می ارمان دی ستاد محبوب سلام تتلل غواړم مگر منس کی پاسیلی زیادې وی دیو جن ارمان نه پورا کیدو نن زما گزران پدی زیو شو نن زما تیری دل پدی میدان شو نن زما تیری دل پدی صحرا وشو پدی بیدیا وشو پدی زنگل وشو پدی شړ وشو دیونی ته مکمل او شو در رب ذل جلال په حضور کې التجا وکړه چه رب ذل جلالا ما ته اجازت راکا استاد محبوب سلامی قبل غاړما هي شجرتن استاذنت ربها ان تسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم اے زما صحابی دی ونی در رب نه اجازت واغستو رب اجازت ورکو دا ونا بل صد پار نو راغلی دا استاد جانان سلامی لرا